سلامونه کابل کې د مازیګر شپږ او په خبر کې شپږ نیمه شوې د بی بی سی نړۍ د وخت نننې خبرونه سره ټکیمو. افغانستان کې مرګونی ورځ پر کابل سربېره بیلابیل ځایونو کې د تاوتریخوالي پیښو کې له څلوېښتو زیات کسان وژل شوي دي. بورس جانسن د لومړي وزیر په توګه د برېټانیا له پارلمان ته لومړۍ وینا کې خپل هیواد ته د یو زرین پیر ژمنه وکړه. موږ یې د کابینې غوراوي ته کتنه لرو او ستاسو غږ نننۍ خبرونه کې پر دې خبرې کوو چې د ګرمۍ وهلو له خطره خلک څنګه ځانونه خبرولی او ژغورلی شي. جوړ په خیر، نن پنجشنبه زیارت د جولای 15مه ده. ستاسو غږ لږ وروسته پیل کې اوسو نور خبرونه. نن افغانستان کې یو بله مرګونې ورځ وه او د دغه هیواد لروبر د تاوتریخوالي بیلابیلو پیښو کې له څلوېښتو زیات کسان وژل شوي دي. پلازمینه کابل کې پرله پسې درې بمي چاودنو د ماشومانو په ګډون لږ تر لږه یولس کسان وژل دي، داسې حال کې چې ننګرهار کې د سړک غاړې یوې بمي چاودنه کې د یوې کورنۍ نهه کسان وژل شوي دي چې دوی واده ته پر لار وو. تخار کې بیا طالبانو د پولیسو پر پوستو بریدونه کړي او له شلو زیات پولیس سرتیري یې وژلي دي. نور حال د نورګل شفاق د ریپورټ کې. په کابل کې نن لومړی برید سهار اته بجې داسې مهال وشو چې عموما دلته په بیلابیلو ادارو کې د کارکوونکو ګڼه ګوڼه په همدې وخت کې ډیره وي چې دفترونو په لور ځي. د قانون او پټرولیم وزارت په یوه کاسره ډوله موټر کې سپاره مامورین هم خپل دفتر ته بس په رسیدو وو چې لږ لرې د زړو مکریانو ملي بس سر لارې ته څیرمه ځانمرګي د خپل برید ښکار کړل. د کورنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې پر موټر سایکل سپاره یو ځانمرګي بریدګر دغه موټر په نښه کړ او وروسته هلته یو ځای په ځای شوی بم هم وچاودید. په یاد برید کې 15 تنه خزینه کارکوونکي په شمول د یو ماشوم شهیدان او 12 تنه کارکوونکي ټپیان شوي دي. د افغانستان قانون او پټرولیم وزارت یاد برید په سخت ټکو غندي. وسلوالو طالبانو ویلي چې دغه بریدونه دوی نه دي کړی، خو دوی ډلې تر دغه بریدونو لږ وروسته په کابل کې د دریم برید مسؤلیت ومانه. هغه یو موټر بم برید و چې د کابل په نهمه حوزه ډیسپیچری سیمه کې وشو. وسلوالو طالبانو ادعا کړی چې په دغه برید کې د بهرنیو ځواکونو موټر په نخه کړي او مرګ جوړ لای وراړولې، خو د کورنیو چارو وزارت د دوی دغه ادعا رد کړي او ویلي دي چې پکې وژل شوی او جوړ ټول ملکی وګړي دي. یعنی شاهدان وایي چې دغه برید ډیر زورور وو. یک موټر انفجاري مملو از مواد انفجاري له چاودیدونکو توکو ډاکی و موټر د بهرنیو کارکونکو دوه ګاډي په نخه کړل. د بریدګر موټر یوازې ماشين اوس هلته پروت دی. دا ډیره وزړه بګنون کې پیښوه. په دې روانه میلادي میاشت کې کابل د څو بریدونو شاهد و. همدا پرون هم دلته یوې چاودنې درې بهرني سرتیري ټپیان کړل. د تیرې جمعې په ورځ د کابل پوهنتون دروازې ته څیرمه ځانمرګي د یوه ترافیک په ګډون اته کسانو وژل او تر ډیر شو ډیر یې ټپیان کړل. یوازې کابل نه، د افغانستان له ختیز ننګرهار ریپورټونه وایي په خوګیانو ولسوالۍ کې واده ته تللې د یوې کورنۍ په موټر پسې نن سهار د سړک غاړې ماین چاودلې چې د یوې کورنۍ نهه غړي وژلي، شپږ پکې مېرمنې دي. په دې پیښه کې د اتو نورو د ژوبلېدو خبر هم ورکړل شوی. دا ناامنۍ او تاوتریخوالي داسې مهال زور اخلي چې له طالبانو سره د سولې په اړه د ناستو ډېری دا افغانان هیله من کړي چې ښایي په لنډ وخت کې به په جګړه کې د ښکېلو خواوو ترمنځ یوه هوکړه یا اوربند وشي. خو د بریدونو ډېری دا په ځانګړي ډول په کابل کې اوس داسې ښکاري چې د خلکو ترمنځ بیا د ویرې او اندېښنې یوه څپه خپره کړې. نورګل شفاق کابل کې. افغانستان کې د تاوتریخوالي د دغو بیلابیلو پیښو تازه حل کولی شي بی بی سی پښتو پیروپانه هم وڅارئ. ورتلی شي بی بی سی پښتو ټکی کام کې نور جزئیات موندلی شي. دلته بریتانیا کې بورس جانسن د خپل هیواد لپاره د یو نوي زرین پیر د پایل ژمنه کړې ده.
د برتانیا پارلمان ته لومړی وینا کې خغلی جانسن ویل ل اروپای ټولنې به د هواد ایستلو پر سر خبرو لپاره ل ځواک او انرژي سره ورزي. ل د مخ کې بورس جانسن د لومړی وزیر په توګه د خپل کابینې لومړی غونډه کوله او خپل وزیرانو ته ویل چې لوی دنده پر غاړه ده. دای د خپل وزیرانو غوروي سره په تړاو ډیر سخت و. کابینه کې ډیر خځې او پر مهمو دندو بیا د بیلابیلو توکمونو کسان هم ګمارلې دي. بورس جانسن نن سهار د خپل نوې کابینې د لومړۍ غونډې مشري وکړه. د کار په لومړۍ ورځ یې د پخوانی لومړۍ وزیر تریزا می د کابینې ټول غړي په کور کې نول. نوی لومړی وزیر په بیډه ولس وزیران لکاره ګوخه او پر ځای بریکزټ پلوي وزیران په مهمو څوکیو وګمارل چې د اکتوبر تر پایه له اروپایي اتحادیې د برتانیې وتل حتمی کړي. د د لوی سیال جرمی هانټ هم تللی. هغه لویه دنده وخته، خو ښکاره وه چې دا ناشونې وه. د نوموړي مرستندویان د پخوانۍ کابینې په ګډون له دفترونو رخصت کړل شوي. ځینې لویې استعفاوې او لویې ګمارنې. نوای چانسلر ساجد جاوید دی. دی لومړی مسلمان دی چې د مالیې وزارت چلوي. د یوه پاکستانی بس چلوونکي زوی به اوس د بریکزټ له ناڅرګندتیاو سره سره اقتصادي پالیسۍ جوړوي. بریکزټ پلاوی ډومینیک راب د بهرنیو چارو وزیر شوی. دای د بریکزټ پخوانی وزیر دی او د اروپایي اتحادیې د مشرانو نه خوښیږي. پریتی پټیل د یوګانډیایي آسیایي مور او پلار لور د کورنیو چارو وزیره ټاکل شوې. نوموړی د نړیوالې پراختیا له وزارته وروسته له هغه وایستل شوه چې له پالیسیو یې سرغړونه کړې وه. دا به د کډوالۍ چارې پر مخ وړي. د سیاست یوه تر ټولو سخته دنده. زه به مې تر وسه هڅه کوم هیواد او خلک مو خوندي وساتم او له هغو جرمونو سره مبارزه وکړم چې زموږ کوڅې یې په سر اخیستي. ګاوین ویلیمسن چې پخوا د دفاع وزارته په دې خاطر شړل شوی و چې حساس معلومات یې افشا کړي وو، اوس د پوهنې وزیر ټاکل شوی. د له جانسن ملاتړ کاوه او دا د پایله یې هم سمه راوختله. ډیری نور کسان هم ګمارل شوي چې د بورس جانسن ډله یې بشپړه کړې. ښکاره ده دای داسې کابینه غواړي چې ده ته ژمنه او پریکنده وي، داسې کابینه چې بریکزټ سرته ورسوي که تړون وي او که له تړون پرته. خبرونه کې یو څو نور لنډ خبرونه هم. د تونس په ډیموکراتیک ډول ټاکل شوی لومړی ولسمشر باجی قائد سیبسی په 29 کلنۍ مړ شوی دی. ښاغلی سیبسی له 1955 کال راهیسې د تونس بېلابېلو حکومتونو کې فعال و او اته کاله مخکې د زین العابدین بن علي له لرې کېدو وروسته موده کې مرکزي رول لوبوه. د پخواني زورواکي حکومت دندو کې له ښکېلتیا سره سره ده ته د یوه سمونپالي په سترګه کتل کېدل. د جنوبی کوریا پاوځ وایي شمالي کوریا د کوریا ټاپو وزمې او جاپان ترمنځ اوبو ته دوه لنډ واټنه توغندي ویشتلې دي. دغه توغندیو او 200 کیلومتره مزل کړی چې د پخوانیو پرتله ښه ډېر واټن دی. دا پرمختیا له هغه رئیس چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون د اټومي بېوسلې کولو خبرو د بیا پیل لپاره سره کتلي وو یوازې څو اونۍ وروسته راځي. او فیسبوک له روسیه، اوکراین، تایلند او هندوراس یو شمیر فیسبوک اکاونټونه لري کړی او وای د یو همغږي یو جالي چلند شکې پرې کړی دی. د ټولنیزو رسنیو پر دې لوی شرکت پخوا د دې نیوکې شوی چې د توندلارۍ یا تبلیغاتي منځپانګو په وړاندې د مبارزې پوره ګړندي وسایل نه دي جوړ کړي. دغه شرکت تېره موده د شخصي چاپېریال ساتلو کړوړو سره په تړاو په ریکارډ کچه 15 میلیارد ډالره جریمه شوی وو. هم د لوبو یو څو خبرونه. فوټبال کې د لیورپول روزونکی یورګن کلوپ وایي امریکا ته د لوبډلې له سفر وروسته انګلند ته بیرته په سنېدو خوشحاله دی. لیورپول چې د اروپا اتلانو لیګ تیر موسم اتلولي یې وګټله، د انګلند پریمیر لیګ د راتلونکي موسم له پیل مخکې امریکا کې دوستانه لوبې کوي یا کولې. کلوپ وایي د تیر موسم له اروپایي اتلولۍ ګټلو سره سره دوی باید اوس یو نوی څپرکی واړوي. او د جرمني آر بي لیپزیګ د ایورټن او انګلند یو شتکلنو لوبډلې د اډیمولا لوکمان ورلګدېدو پر سر د 30 میلیون ډالرو تړون کړی دی. د بونز لیګا دغه کلب په یو 15 کلن تړون کې د دغه یو شتکلن لوبغاړي ورلګدولو لپاره وړاندیز لال وړ کړی و. لوکمان د 2018 او 2013 کلونو لوبیز موسم دوهمه نیمه کې له آر بي لیپزیګ سره بریالۍ لوبه کړې وه او د لیګ یو لسو لوبو کې 15 ګولونه کړي وو. اوس هم له ژمنې سره سم ستاسو غږ خپرونه.
ډیری اروپایي هیوادونه یو ځل بیا ریکارډ کچې تودوخې او ګرمۍ سره مخامخ دي. دا یوه میاشت کې د ګرمۍ دوهمه څپه ده چې نن خپلې هسکې ته رسیږي. د فرانسې شمال کې د سرې کچې خبرداری ورکړل شوی، داسې حال کې چې پلازمینه پاریس کې تودوخه د سانتیګراد 140 درجو ته رسېدلې ده. بلجیک یا بلجیم، جرمنی او هالند کې دو ورځو کې دوهم ځل د ګرمۍ ریکارډ جوړ شوی دی. افغانستان او پښتونخوا کې هم د ګرمۍ موسم دی. څو ښارونو کې د ګرمۍ په سانتیګراد داسې ده یا روانه اوسنۍ ګرمۍ په دې درجو ده. کابل 15، کندهار 140، مزار شریف 140، هرات 10، جلال آباد 9، پېښور 10 او کوټه کې بیا د هوا درجه تودوخه درجه 10 سانتیګریډ درجه ده. ستاسو غږ نننۍ خبرونه کې پر دې خبرې کوو چې د ګرمۍ وهلو له خطره خلک څنګه ځانونه خبرولی او ژغورلی شي. نو پر بېلابېلو لارو به ستاسو سره خبرې کوو. ورځو له کابله ډاکټر کمین ایوبی د ټلیفون پر کرښه راسره ملګری شوی دی. ښاغلی ایوبی، زموږ یو لیدونکي محمد الله نوري دا پوښتنه کړې وه چې دا یو زوی لس ورځې مخکې کندهار کې ګرمۍ وهلي یا تیر کال هم همداسې وای، د دوی لپاره اوبه هم ډېرې څښي، څه وکړي چې له دې حالته خلاص شي؟ ستاسو مشوره دوی لپاره څه ده؟ مختلف دا ښه اقدام دی. ولې د دوی په څنګ کې باید نور شیان ته هم متوجه اوسېږي. اکثره داسې مایعاتونه باید استفاده وکړي چې هغه ملګر شکل ولري، یعنې که چېرې عادي اوبه و کسي دا خو د عادي په اوبو په څنګ کې باید ملګري اوبو څخه استفاده وکړي، لکه د میوجاتو اوبه، د هندواڼې اوبه، یا دا چې لیمو د دې شیان نه دې سره سره او د څه څه دوی چې په ګرمۍ کې د تنګو او د مو غوښتو ته حاجه ده، دا ټول کله یو زما غوښتو ته ده. د نه ځان وساتي عمر خو هغه څه کوي دا د لارښوونې د دې سره سره د هیڅ وخت به د ټولې مایات چې هغه نور هم د ضرورت څخه ګرځي په دې کې دغه څه خبرې د هیڅ وخت څخه راوونه کې او دا څه گزار نو ډاکټر صاحب، تاسو په کومه سیمه کې چې اوسېږئ، هغه خلک چې په ټولنه کې ګورئ، کومې لارښوونې چې تاسو ورته وکړئ دا په پام کې نیسي، او یا داسې کسان تاسو لیدلي دي چې له ګرمۍ اغېزمن شوي وي، تاسو ته یا ډاکترانو ته ورځي مرسته غواړي؟ هر ورځ موږ درې یا څلور ناروغان داسې ګورو چې هغه د چراګان اکثره غریبان وي، هغه لمر یا جل وهلي وي، نو دوی ته مختلف تکالیف پیدا شوي وي، لکه سردردي او دلدردي او بېشه استطراعات او همدارنګه ځینې خلک حتی داسې حالت کې راځي چې کوما حالت کې راځي. نو دا مشکلات به وي. ولې ډاکټر کمین ایوبی ولا کابل سره خبرې کولې؟ ستاسو غږ پرونه کې سره ملګری نن پکې پر ګرمۍ او ترې د خطرونو له ډډې کولو باندې غږیږو. دا مکو په تر سره نګور سره اوسې. د بی بی سی ستاسو غږ ته بیا هم ستړي ماشې. نن پکې پر دې خبرې کوو چې د ګرمۍ وهلو له خطره خلک څنګه ځانونه خبرولی شي، دا چې څه خطرونه لري، او دغرس بیا څنګه له دغو خطرونو ځانونه خوندي کولی شي. ستاسو سره پر بېلابېلو لارو به خبرې کوو. د خبرونې اوږدو کې ورځو پېښور ته ډاکټر عبدالقادر د انټرنیټ له لارې راسره ملګری شوی دی. ښاغلی عبدالقادر، که تاسو راته وایي چې د ګرمۍ خطرونه څه دي، کله چې ګرمۍ پیلېږي څه ډول خطر انسان ته جوړوي شي؟ ډیر مننه صاحب، تاسو ډیر هم سوال وکړو. نن سبا د ګرمۍ موسم او د ګرمۍ وجنه چې کم ټول په بریانی دي، په جمع ورته وایي دي هیټ ایمرجنسیز موږ ورته وایي، هغه کې یو په مني ټول ورته ولګي چې هغه کرایم. اصل کرایم څه مطلب ده؟ چې کله ته نه پدا لاړ شي د دې کې مرګي کیمرا شته د درد راځي، مسل پین کی چاو کی پټو کی چاو کی نه دا هی خلو د گرمۍ دوه ښه ډیر زیات.
پس د دینه چې کنه د انسان چې هغه ګرمۍ ته ډېر مخامخ شي، هغه اکثر مشهوران یا هغه خلک چې غاړي لوبي کوي، یا هغه خلک چې دیوانه وي د کور ورک وي، او یا هغه خلک چې هغه په دوری د پره بهر وتی وي، دوی په دن نه مسلسل په دې سکرین باندې بشپړه نه ښکاري. اوس سم شو که داسې راته وایي خبرې وکړي، اوس ښایي لږ کامرا نور هم کولی شي بره کوي. داسې مهرباني خاجي. نو هغه پاتہ پر کول چې دا هغه خلک وته کم خلک دوی کې فکر مې کی یا لوبي کې یا تر مسلمان د کور په هر وزي تر مې تا غفکار او یا کله نه کله داسې مسلمان په کاړو کې بن پات چی شي چې تر څه وخت یا ډیر وشي تر مې ته مکمل شي او نه پټه داړ شي. نو دا بیماری چې کوم ده ډاکټر صاحب عبدالقادر ولا پیښور را سره خبرې کولې. پیښور کې که هم څه هم په دې ورځو کې باران د اورښت له امله کېدی چې هوا لږ څه ښه وي د نورو ځایونو پرتله، د لغه ځای را سره خبرې کولې. د مننه کوو. ورځو په ور څیرمه ګاونډي جلال آباد کې بیا لغه ځای امینه خان عزیزي د ټلیفون پر کرکره سره ملګری شوې ده. میرمن عزیزي، که تاسو راته وایئ چې جلال آباد هم اوس پکې ګرمي ده، نن پکې شاوخوا 15 یا 20 درجه و، هلته د ګرمۍ موسم کې خلک یا تاسو په خپل روغتیا او دغه ورځ د کورنۍ په تیره بیا د ماشومان روغتیا ته څنګه پام کوئ او څنګه د هغوی روغتیا ساتئ؟ لندن ورځو په تل باندې همدا شیبه دا چې په ګاونډي سیمو کې بارانونه شوي دي، نو دلته هم ډېره هوا دي خپلې ده، یخه شوې ده هوا اتناته، او دا چې ګرمي ده، د ګرمۍ په موسم کې مونږ له هغه ډول خوړو څخه ګټه اخلو چې زمونږ وجود وکولای شي د وخت د ورځې په جریان کې د ګرمۍ پر وړاندې مقاومت وکړي، او له داسې ډول خوړو څخه ګټه اخلو چې هغه زمونږ د بدن اوبه راپوره شي، ځکه چې د خلول لاره د بدن ډېر مواد. ښه، فکر کوم چې امینه ستاسو غږ لږ پرې شو، نو که زما غږ اورې په جلال آباد کې همدغه راز ستاسو کومه سیمه کې چې اوسېږئ، شاوخوا خلک په همدغو لارښوونو یا د سپارښتنو باندې پوهېږي چې ګرمۍ کې باید څه وکړي؟ دلته چې شاوخوا نفوس زیات دی، ډیری نه پوهېږي او څه ناڅه یې پوهېږي. هغوی چې نه پوهېږي، ټوله ورځې ماشومان بهر په ګرمۍ کې لمر ته لوبې کوي، او هغه کورنۍ چې دا پوهېږي خپل ماشومان بهر لوبو کولو ته نه پرېږدي، ځکه لمر ډېر تیز دی او کېدلی شي چې بېلابېلې د دوبي موسمي ناروغۍ ورته پیدا کړي. نو له دې خپله باندې کورنیو ته هم پکار ده چې د خپلو کورنیو نورو غړو لپاره داسې خواړه چمتو کړي چې هغه د ورځې په لړ کې د هغوی بدن وکولی شي مقاومت ورسره وکړي، او تر څنګ یې حفظ الصحه مراعت کړي، چون د که چېرته حفظ الصحه مراعت نه شي، نظافت مراعت نه شي، نو کېدلی شي چې ډېری د دوبي پر موسمي ناروغیو هم اخته شي. ډېره زیاته مننه کوو امینه خان عزیزی ولا جلال آباد را سره خبرې کولې. همدا پوښتنه د ګرمۍ سره په تړاو مونږ پر فیسبوک هم له تاسو سره شریکه کړې وه، څو نظرونه راخلم. بلابل نظرونه راغلي دي. سلطان محمود وردګ لیکي د لمر د وړانګو له مستقیم اغیز نه ځان ساتل او د ډیرو اوبو څښل د یوې ښه لاره ده. سلطان موسی لیکي زما په اند دی وای باید له تودوخې د ځان ساتلو لپاره په ټولنیزو شبکو عامه پوهاوی وشي. حسین هواد ملکی ډیر مایات دی وڅخل شي، سړې او آزاد جامع اغوستل، لمبېدل، ورزشي او بدني حرکاتو د ګرمۍ پر مهال ډډه کول. له دوو مننه کوو چې پر فیسبوک کې موږ ته خپل نظرونه سره شریک کړي وو. ورزو بغلان ته امینه وردګ د ټلیفون پر کرکه راسه ملګری شوې ده. میرمن وردګ، ستاسو په سیمه کې د ګرمۍ ده او کوي څومره خلک او یا خپله تاسې او خلک یې د خطرونو نه خبر دي؟ ډیره زیاته مننه. سلامونه تاسو ته په ځانګړي ډول د خبر او نثر د بیبیسي نړیوال چینل ټولو خوږو قدرمن اورېدونکو ته چې دمګړی د تاسو په زړه پورې خپرونې له لارې نه زموږ د غږ اورېدونکي دي. بله، بغلان هم د ګرمۍ البته د
ګرمو ولایتونو څخه نشمیرل کیږي، خو هوا نسبتا ډیره پکې ګرمه ده. او اوسنی وخت کې د ګرمۍ او یا د موسمونو په اړه په سوشل میډیا او یا هم په نورو رسنیو کې خلک خبریږي او یا هم په دې ډول باندې کولای شي چې ځانونه په بیلابیلو برخو باندې ډول باندې ځان ته وژغوري. په ګرمه هوا کې د خپل وجود تودوخه ټیټه ساتل یو هر اړخیز چلنج دی. پډیرا ځکه پډیرا زیاته ګرمه هوا کې د بدن د اوبو کموالی ویری په شمول باندې د ګرمۍ اړوند ګڼو ستونزو او ناروغیو رامنځته کېدل ویرو هم شته، لکه د تودوخه فشار، جلوحل، حرارت له امله د هډوکو درد، د ګرمۍ څخه ستړیا او یا هم فشار د ګرمۍ په وسیله په انسان یو ډول حمله او ضربان رسي. که چېرته خپل وجود سوړ وسط مصادیت او وضعیت به مو آرام وي، فشار، اندېښنو او نورو ستونزو نه به مو خلاص کړو. ځینې ساده او ګټورې لارې چارې موږ لرو چې په وسیله باندې موږ کولای شو چې ځان د ګرمۍ او د تودې هوا له زیانونو څخه وژغورو. اول دا چې له اوبو سره تلفات ملګرتیا ولرو. په ګرمه هوا کې اوبه بې وسیله ده چې د خلکو د بدن حرارت کمولی شي. اوبو څښلو کې ځنډ ته باید موږ انتظار ونه کړو. د اوبو څښلو باندې خورا یعنی بلابل خلک او دغه راز هغوی چې د ګرمۍ او دغه راز د چاپیریال پوهان دي، هغوی د اوبو څښلو سپارښتنه کوي. له دې مننه کوو. امینه وردګ ولا بغلان را سره خبرې کولې. پکتیکا کې ظاهر خان حق پرست د ټلیفون پر کرخه را سره ملګری شوی دی. ستاسو په نظر د اوبو څښلو څښاک ډېر سپارښتنه کوي په سیمو کې؟ کله کله ماشومان یا کورنۍ د ماشومانو روغتیا ته پام نه کوي، او ځینې وخت کې خپله میندې پلرونه خپل ماشومان بهر کله چې لمر وي، ګرمي وي، نه پرېږدي چې لوبې وکړي. یعنی ستاسو سیمه کې خلک دې ته پام کوي چې ماشومان باید په ګرمۍ کې خوندي وي؟ سلامونه. تاسو ته اوبو د مالک خبره زیاتره وکړه چې دا عموما زیاتره چاپیریال پوهان چې دي دا زیاتره ورته توصیه کوي چې تاسو په هیڅ ټوکی یا لمروهنه کې دا زیات وڅښئ. خو له هغه نه راغنه ته چې څوک دې لوړ فشار ولري یا د وینې غوړ ولري، هغه ته نسو کولای چې موږ مالک توصیه کوو. یوازې کولای شو چې موږ اوبو ورته توصیه کوو. یو دا بل دا خبره ده چې دلته خو چې کوم ماشومان دلته زیاتره دماغ کې کوم ناروغان راځي، همدا نن ما څلور پنځه ناروغان همدغه هیڅ څوک ول کتلې دي. دوی په خپله په دې پوهېږي چې ماشومان بهر پرې نه دي، خو لې کومې مېرمنې چې په کور کې کار کوي په خپله ماشومان نه پرېږدي، خو په خپله کار کوي په سخته ګرمۍ کې، چې دا یو ډېر منفي خبره ده. دا په خپله ناروغي لامل کیږي. تاسو فکر کوئ چې دوی د خطر نه خبر نه دي، او که د کار او ژوند اړتیا دې ته مجبور کړي دي چې په لمر کې کار وکړي؟ ښه، یو خو اړتیا ضروري اړتیا هم ده، زیاتره همدا خبره ده. او بل دا خبره ده چې زیاتره اوس خبر دي تقریبا دلته که څومره منطقو یا ساحو کې څومره مېرمنې دي یا نارینه دي، په دې باندې خبر دي چې زیات لمر تاوان کوي. خو ولې دې لپاره چې موږ توصیه ورته کوو، هغه دا ورته کوو چې تاسو لږ تر لږه باید د کور کارونه یا د بهر کارونه، د بزګري کار کوي، بل کار کوي، تاسو باید په داسې وخت کې وکړئ چې زیات لمر نه وي. بیا که سخت لمر کې تاسو کوم کار کوئ، تاسو باید تر لږ تر لږه په یو ورځ کې مننه حق پرستو له پکتیکا را سره خبرې کولې. د خبرونې ساسه غږ خبرونه مو هم دومره ونن له ټولو ګډونوالو مننه کوو چې نظرونه راستولي خبرونه کې را سره مل شول. له تاسو هم نو تر بلې مو علامل وخت نیکمرغه.